Afghanii au lăsat America anul de rawan cal pe august sau septembrie miaște care de California pe San Diego au Los Angeles care jala jala muzahiri vakre. Au haqat se ce hugui de talibanu zapun ki au zalimana amal boli va gandal. Us, de noviu afghan kadwalu de ratag la para taiere nisi. Ia umrastanduia karkaun kai wai kadwal de da se hewat sa khapat lu khushale di ci waqe de talibanu palas ki dai. هغوی لدی چې امریکا ومنه لوامدارنګ په دې چې د عربو منځنی ختیځ مسلمانانو او د جنوبی آسیا د وګړو ټولنه هغوی ته د سرپناه د برابرولو او د ابتدایي ضرورتونو د پوره کېدو لپاره خورا جدي کار وکړ ډیر خوښ دی. یو افغان امریکایي چې د امریکایي ځواکونو لپاره د ژباړونکي په توګه کار کړی دی د مهاجرت د ځانګړې ویزې په اخیستلو سره په 2012 کال کې په امریکا کې میشت شو. هغه نویو راتلونکو کسانو ته توکي ځای پر ځای کوي خو هغو افغانانو ته چې لا په افغانستان کې پاتې دي اندېښنه لري. خلک خپل ژوند له لاسه ورکوي، طالبان پلټنې کوي، هغوی یو شی وایي خو بل څه کوي. سادات وایي د هغه د یوه ورور په ګډون چې امریکایي ځواکونو ته یې کار کړی د هغه د کورنۍ په سلګونه غړي په ویره کې په افغانستان کې ژوند کوي. په میلیونونو افغانانو په تیرو څلوېښتو کلونو کې د جګړو له امله خپل وطن پریښی دی. د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره وایي 90% دغه کډوال اوس په ایران او پاکستان کې ژوند کوي. سادات وایي امریکا او متحدین باید له هغو کسانو سره مرسته وکړي چې له دوی سره یې مرسته کړې او پر طالبانو فشار واچوي چې بشري حقونو ته درناوی وکړي. حل لاره باید دا اوسي چې څنګه ډاډمن شو طالبان یو ښه حکومت لري، داسې یو همشمول حکومت چې د افغانستان د ټولو نژادونو او قومونو استازیتوب وکړي، نه یوازې د یو قوم او یوې ډلې. کالیفورنیا به په لومړۍ ډله کې 15,000 افغان کډوال ترلاسه کړي. یو شمېر ټولنې د فدرالي مرستو او د سیمه ییزو خلکو د همکارۍ غوښتنه کوي. ټول دغه کسان ځای په ځای کېدو ته ضرورت لري او دا معقوله ده چې هغوی له داسې کسانو سره میشت شي چې په هماغه ژبه خبرې کولی شي څو د هغوی له مهاجرت سره مرسته وکړي. افغاني ولسم امریکایان د خپل هیواد د راتلونکي په اړه خوشبین نه دي، خو بیا هم د تغییراتو لپاره هیلې شته. موږ غواړو داسې یو افغانستان ووینو چې آزاد وي، یو افغانستان چې پکې سوله وي، یو افغانستان چې د ټولو افغانانو په بشري حقونو باور ولري. په ورته وخت کې په لسګونه زره افغان کډوال به له نورو کسانو سره یو ځای شي چې په امریکا کې ښه ژوند جوړ کړی دی. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.